باران وری کی غولی اڈان شو زما کلم دی کی غولی اڈان شو ناوی بئی کی غولی اڈان شو دالان چ چی کی غولی اڈان شو قدم زما په قدم درازه ده نه نه پر دی او خپل با الله جوړ کړی رنزور او پاگل با الله جوړ کړی پردی او خپل بالا جوړ کړی رنزور او پاگل بالا جوړ کړی ګل او بلبل بالا جوړ کړی روس او کابل بالا جوړ کړی جانان به هغه شان خپل مانه وینا او شاړو مې رو سره بلد شوما تور او تیرو سره بلد شوما شاړو مې رو سره بلد شوما تور او تیرو سره بلد شوما سم شوګی رو سره بلد شوما او دواه رو سره بلد شوم دا د بیننګ د یاری دی برکتونه او سومره پتاو باران وریږي او ډیر په دباو باران وریږي سومره پتاو باران وریږي او ډیر په دباو باران وریږي کاته پناو باران وریږي او پټول غنداو باران وریږي شړشم ګل شوی غنمان تعالی وخینه او دامی ګمان دامی یقین دی او نکړی وفا زړی سنگین دی دامی ګمان دامی یقین دی نکړی وفا زړی سنگین دی وربلی خور په سپین جبین دی او سم د وړو مچو ګبین دی شیدا ای زکلی وانی اسپلنی کړنه مخیب سره اشیره چوی زمنګ پسیمه سپر لیکړی دی باران د ګلو زمنګ پسیمه سپر لیکړی دی باران د ګلو او ګرځي خوشاله دی تاویږي بلبلان د ګلو او پتور ور بلکی ورته سره او سپین ګولونه کی دی پتور ور بلکی ورته سره او سپین ګولونه کی دی زمنګ د کلی لیوانه کړي ارمان د ګلو او زلی وانه بستا احسان پر لیا سنگ نه منم زلی وانه بستا احسان پر لیا سنگ نه منم لاسونه ډک راته نیولې دی جانان د ګلو او خزان وخلی دی سپرلی ته انتظار کړی دی خزان وخلی دی سپرلی ته انتظار کړی دی پات یو بی کینی په سکو باوراګان د ګلو او بلا بلا رنگونه ځان سره سپرلی راوړي بلا بلا رنگونه ځان سره سپرلی راوړي پټو کی ګرځي مزي اخلی عاشقان د ګلو او ما خو ویل و چوی بوټی دی راښنه بنشي ما خو ویل و چوی بوټی دی راښنه بنشي ډیر زیات خپوم بیخ وستلې او خزان د ګلو او مخیب سی بلبلان پریده چې ګلونو سره لوبي کوي بلبلان پریده چې ګلونو سره لوبي کوي مالیار یو پرې نه دی وشړه قرغان د ګلو او د زړه پرخرې د ګلاب از غو ته رنگ ورکړي د زړه پرخرې د ګلاب از غو ته رنگ ورکړي بورا د زړه وینې توی کړي په ارمان د ګلو او غوږ ورته کې د ممین زړه ته سکون راکوي غوږ ورته کې د ممین زړه ته سکون راکوي په ما ډیر خلک چې څوک کوي بیان د ګلو او په سرو ګلونو مین وګوره شیدا د سپرلی په سرو ګلونو مین وګوره شیدا د سپرلی کوي ستاینې راغونډ شوي شاعران د ګلو چې باران راشي او هله راځه هله به زه درشم چې ډېر سپینګیري مشران راشي ته چې په نیمه شپه وایي زما کور ته بس په ما هغه وخت پیریان راشي او چې مې وطن څوک هم په بدو ستایي هغه وخت مټو کې مې توان راشي او جانانه به کوم سغت وي په ما چې مداخلو منځ کې پیزوان راشي او خدای شته چې زړه مې داسې سلیکه وکړي کله چې اسیری ګریوان راشي او چا ویل لږ صبر وکړي میخه خوي چاویل لک صبر وکړي مې خخوي اوس به لیدل لنادان راشي هاي کو دا یو غړی به وکیل لک وی اول می مور را لوادنه کو مور چې رضا مې کړ په ډیرو زارو نو به مې پلار د مور میړه شو راته خزانه مور او پلار نه پټه وکړه پلار مې ویل مان دې تپوس ونه کوم ما ویل دا تا مان تپوس کړې و هندو ته ما ویل غوا خولې نه خوري ویل غوا پیرا کوي مور مې کیږي ما ویل غوی به دې پلار کیږي دا
راته ویل جاړه جاړه نه درځم، ما ویل که مړ مهم نه به راځي، راته ویل زه مړ شي زه نه درځم. او یو بل نظم دی مزاحیه مخکې یو ځل ویلی دی، هو وایي زما چې د کور کلي دي خوب نه مې ویستلي دي، زړه راته ډکېږي بیا دال چې مې خوړلي دي، او اوخې کوم ګرځون کوم څه خوږ او ترسکون کوم، بیا مې ښه ډېر وکړلو فکر د لړمون کوم، او بیا به سر کونډی اړوم دال مو شوړي دي، زړه راته ډکېږي بیا دال چې مې خوړلي دي. وایي ټیټ شمه یو قړ وکم ښه د ګرځون شړ وکم، بیا مې معده تشه شي څه سور او څه خړ وکم، زور د دالو نه لري بار ته یره ایشتلي دي، زړه راته ډکېږي. یو ځل چې مې وخوړل بیا مې کباب نه خوړل، ماته چېرته پته وه او مخکې به مې ښه خوړل، سیر ګرځون مې وکړل بیا هسې مې لیدلي دي، زړه راته ډکېږي بیا دال چې مې خوړلي دي. نن مې د فارم بچی خپلو که خوړلی دی، او بیا مې معده اور کوي، څه مې ګرځولی دی، څو مې پکوړې ورسه خولې ته اچولي دي، زړه راته ډکېږي بیا دال چې مې خوړلي دي. او اور مې بل معده کې شو، چپس چې مې وخوړل بیا مې پسې نری ورجې ترو شی نه وخوړل، سوی کوي لمبې کوي، معدې مې نه منلي دي، زړه راته ډکېږي بیا دال چې مې خوړلي دي. ما چې چڼه وخوړه خېټه مې چاټۍ شوله، ورو ورو بلېدې به اور معده مې سره بټۍ شوله، اور مې خولې له راغللو کلمې مې سوځېدلي دي، زړه راته ډکېږي بیا دال چې مې خوړلي دي. او ګرمو خوراکونو نه معده مې نفرت کوي، او خوښې یخ سیزونه دي شوملو سه محبت کوي، غوا چې د چالنګه د شوملې را لېږلي دي، زړه راته ډکېږي بیا دال چې مې خوړلي دي. او خیری دی وایي سر باندې دردونه مې او پخلو ګرځونونه مې او زه نادان پاګل شومه، دغه دي شعرونه مې او بیا مې معده اور اخلي تورې چې مې څکلي دي، زړه راته ډکېږي. کوم درته سلوټه لکه الله دې افسر کا، چې کوم درته سلوټه لکه مگر زه بوټه لکه الله دې افسر کا، چې کوم درته سلوټه لکه مگر زه بوټه لکه. او مستر غرمه کې راشه چې درته ووایم د خپل زړګیالونه، زما جنون به په تار څکم لوټه لکه مگر زه بوټه لکه. او یو ورځ به لاړ شو صدر بازار پېښور ته، تا له به واخلمه خو سوټه لکه الله دې افسر کا، چې کوم د ته سلوټه لکه مگر زه بوټه لکه. او ما مجنون لکه خدای راکړه دولتونه، زه به هر څه به تا کمه قربان خو مضبوطه لکه الله دې افسر کا، یاسر الله دې افسر کا، چې کوم د ته سلوټه لکه مگر زه بوټه لکه. او بل د روژې باره کې، روژې ته مې تادي غونته کېده، زما دغه خوشحالي غونته کېده، په میاشت د روژې چې څوک خفه وي د دغه خلکو بربادي غونته کېده، روژې ته مې تادي غونته کېده، او زما دغه خوشحالي غونته کېده. او دانه دی مسلمانه شي په نوم دی مسلمان، زما خوښه ده عمري غونته کېده، او روژې ته مې تادي غونته کېده، زما دغه خوشحالي غونته کېده. خو یو به ویم بس په دې به دا صحیح ده چې سیالي کولی نه شو، خو د غیر غلامي کولی نه شو، چې د امن ورځې راشي بیا به ګورو اوس د غمه خوشحالي کولی نه شو، هسې غږ د ازادۍ راباندې پروت دی. پرشته خاصداري کولی نه شو. او رقیبان را پسې ګرځي په کوڅو، هسې غږ د ازادۍ راباندې پروت دی، پرشته خاصداري کولی نه شو. او چې دا من ورځې راشي بیا به ګورو اوس د غمه خوشحالي کولی نه شو. رقیبان را پسې ګرځي په کوڅو کې، دیدانونه د لالي کولی نه شو. زه مجنون د وفادارو خلکو یار یم، بې وفا او سیاري کولی نه شو. دیدانونه مې ډېر د دلبر لګي، دومره غواړم چې مې څومره نظر لګي، او مخامخ چې د یار ښکلي مخ ته ګورم، مرحمونه مې د زړه په پرخه لګي، دیدانونه مې ډېر د دلبر لګي، دومره غواړم چې مې څومره نظر لګي. او کمیسر د تنې کټ چې ستا په عشق کې، خال د دینه مې چې نورم بتر لګي، دیدانونه مې ډېر د دلبر لګي. او داسې ډېر شته دی مجنونه،
داسی ریشته دی مجنونه چه اسمان پا کانو ولی دیتانو گوری چه بیامی تی سر لگی دیدانو نمی دیدی اسمایل اتا تا داوار اسمان لازم پتن کو مینا مینا نو یو سر زلانی نا سر میت دارش اگو وطن کو مینا مینا نو یو سر شو نش نش وی وای اصل زلانی نه ازما دزرانو پوانو چلو لگی دن آن اصل زلانی نه اثر میاد زارش آد و تن پمی نمی نان اصل زلانی نه اثر میاد زارش سر لی موسم کی راشن یو سر زلادی نا چغار کینو دیدا گلانو ڈکا کمانو یو سر زلادی نا سر میت دارش او دا وطن پا مینا مینا نو یو سر زلادی نا سر میت دارش اصل زلادی نه چسارو مالا آشنا تدوانا مخی کنانو یو اصل زلادی وینا سر میت دارشا او دو وطن پو مینا مینا نو یو اصل زلادی نه سر میت دارشا جانان خوش پڑی دارا شن یو سل زلادی نا پا موارو گرزم او خاکی را طول او مان یو سل زلادی نا سر میت دارشا او دا وطن پا مینا مینا نو یو سل زلادی نا سر میت دارشا ار باپی خواب ډول د پټکون یو سل زلادی نا او سال کان پکو نا ټو ډول کینا یو سل زلادی نا